أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Kpk Education. په چپټر نمبر 3 کې په سیزم سره ټاپک دی infectious diseases. وس infectious disease چې دغه زموږ سره څه دي؟ infectious ویل کېږي متعدي یا وبایي ته. diseases بیماریانو ته ویل کېږي وبایي بیماریانې یا متعدي بیماریانې، یعنې هغه بیماریانې چې هغه د یو سړي نه بل سړي ته خورېږي دغې ته infectious disease ویل کېږي چې د یو سړي نه بل سړي ته لګي. Infectious disease is commonly spread through the direct transfer of bacteria, virus or other germs from one person to another. خاطر چې infectious diseases چې کوم دي هغه عام طور باندې خورېږي direct transfer د bacteria د virus یا د نور جرمز، نور جراثیم چې کوم دي چې په هغه کې بکټیریا وایرس یا نور جراثیم چې کوم دي هغه ډایرکټ ټرانسفر شي، هغه ډایرکټ چې هغه منتقل شي from one person to another، د یو سړي نه بل سړي ته، د یو سړي نه بکټیریا دی وایرس دی یا نور جرم چې کوم دي هغه بل سړي ته چې ډایرکټ هغه ټرانسفر شي، هغه منتقل شي، نو د دغې نه چې دغه انفیکشس ډیزیز چې دی هغه عام طور د هغې نه لګي. germs can spread from person to person through، او germs چې کوم دي دا جراثیم هغه د یو سړي نه بل سړي ته هغه خورېږي په دې لاندې ذریعو باندې. هغه په څه ذریعه باندې؟ نمبر 1 د air as droplets، هغه په دې طریقه خورېدی شي چې air as droplets، هوا کې as a droplets، په هوا کې droplets د اوبو قطرې، د اوبو قطرو په ذریعه باندې هغه د یو سړي نه بل سړي ته چې دی دغه جرمز تللی شي. لکه مثال په طور یو سړی چې کوم دی هغه د بل سړي ته خوا کې نږدې پرنجي وکړي، نو د دغه پرنجي د وجې نه وړې وړې قطرې چې کوم دی هغه د دې پوزې ته لاړ شي یا د دې خولې ته لاړ شي، نو دا بیماري د ته لګېدی شي. بل فیکل اورل سپریډ یا فیکل اورل سپریډ چې کوم دی د خولې په ذریعه باندې چې دی خوراک شو، چې خوراک چې کوم دی هغه ګنده شوی دی، په هغې کې دغه جراثیم موجود دی، یا واټر چې دی هغه کنټیمینیټډ دی، په هغې کې دغه جراثیم شامل شوی دی د دغه بیمارۍ، نو دی دغه اوبه وڅښي یا دغه ګنده خوراک وخوري، نو د دغې په وجه باندې دته چې دا بیماري لګېدی شي. بلډ آر ادر باډي فلویډز، یا د بلډ په ذریعه باندې هم کېدی شي د یو سړي نه بل سړي ته چې د بلډ ورکړی شي او په هغه کې دغه جرمز چې دی هغه شامل دی، یا نور باډي فلویډز چې کوم دي د مسل په منځ کې چې کوم فلویډ دی د دغې د وجې نه بل باډي ته منتقل شي، یا نور چې کوم فلویډز دي د هغې په ذریعه باندې. سکین آر میوکس ممبرین ډایرکټ کنټیکټ، د سکین په وجه هم کېدی شي چې د یو پرسن د یو سړي سکین چې کوم دی چمړه هغه پوستکي د بدن دا پټ چې کوم دی د بل سړي سره ټچ شي، نو د دغې په وجه میوکس ممبرین په وجه باندې هم کېدی شي چې میوکس ممبرین ته چې کوم دی دغه جرم ډایرکټ چې دی هغه ورسي، نو د دغې په ذریعه باندې دته دا ډیزیز چې کوم دی هغه لګېدی شي. ها کووډ 19 چې کوم ډیزیز دی، کومه بیماري ده کاز د هغې وجه چې دی هغه څه ده د څه نه لګي؟ کووډ 19 وایرس، کووډ 19 وایرس د وجې نه لګي. سیمټمز د دې څه دي؟ علامات د دې څه دي؟ سلایټ سیور، سلایټ لږ، سلایټ لږ، او سیور چې کوم دی شدید ډېر زیات. لږې څه دي؟ فیور چې لږه به د ده ته وایي، کف لږ لږ به ټوخېږي، کولډ یخ به وله کېږي، باډي پینس باډي چې کوم دا جسم هغه به یې درد کوي، فیټیګ تکاوټ دی به ستړیوالی چې دی محسوسېږي، دی به ستړی ستړی. سیور او زیات علامات یې څه دي؟ ریسپایریټري، ریسپایریشن کې به چې دی دته تکلیف وي، ساه اخیستو کې به ورته تکلیف وي، ډیفیکلټي، ریسپایریټري ډیفیکلټي، ساه اخیستو کې به ورته تکلیف وي. نمونیا، نمونیا چې کوم دی بیماري ده د هغې علامات به وي ته. کډني فیلیر، کډني چې کوم دی ګردې هغه به یې چې دی سم کار نه کوي، هغه به یې فیل کېږي. ډایګناسټک ټیسټ، د دې دپاره به ټیسټ چې دی هغه کېږي ټیسټ آف سیمپل فرام نوز، ټیسټ چې کوم دی هغه د نوز نه یو سیمپل چې دی هغه راغستی کېږي د دې پوزې نه، تروټ د مرۍ نه، آر سلایوا یا سلایوا چې کوم دی دا لاړې چې ته موږ ویو ټو چیک presence of COVID-19 virus، چې COVID-19 وایرس چې کوم دی هغه چیک کړی شي، نو د پوزې د مرۍ او د دې لاړو نه چې یو سیمپل راغستی کېږي هغه د هغې ټیسټ کولی کېږي.
بیا زموږ سره دی سپریډ تھرو کووډ 19 په څه باندې خورېږي ډایرکټ کنټیکټ ډایرکټ چې دی هغه خورېدی شي چې ډایرکټ د یو پرسن نه بل پرسن ته چې دی د هوا په ذریعه باندې ټچ کېدو په ذریعه باندې هغه کېدی شي بریت ډراپلیټ چې دا ډراپلیټ چې کوم دی د اوبو د وړې وړې قطرې دا څوک راکاږي یعنې دی پرنجیو کې یا په دغه طریقه باندې په دې هوا کې دا لاړ شي او بل سړي ته نو هغه ته لګېدی شي کپینګ ټوخي په ذریعه باندې هم کېدی شي بل چا په مخ کې وټوخېږي او هغه ته ډراپلیټ لاړ شي سنیزینګ د پرنجي په شکل کې نو بل سړي ته دا وایرس چې دی هغه لاړ شي او هغه ته کووډ 19 وشي د دې پروینشن چې دی هغه څه دی حفاظت او ویکسینیشن چې سړی ویکسین وکړي نو سړی محفوظ پاتې کېدی شي سوشل ډسټنس سړی فاصله چې دی پرېږدي منځ کې چې دی فاصله پرېږدي چې بل کس ته یې نږدې نه فیس ماسک استعمالوي یوز اف سینیټایزر چې دی هغه استعمالوي واش هینډز ویت سوپ آفن او اکثر په صابون باندې لاسونه چې دی هغه وینځي اوایډ کراوډډ انډور ګیدرینګ او د ګڼې نه چې دی د ځان بچ کړي ډېر ګڼې ته چې دی هغه نه ځي کووډ 19 چې هغه درته نه لګي بل ډیزیز زموږ سره دی ډینګي کاز څه دی د څه د وجې نه ډینګي لګي ډینګي وایرس د ډینګي وایرس د وجې نه چې ډینګي لګي چې دغه ډینګي ماشي سړی وچیچي یا دغه وایرس په څه طریقه باندې انسان ته لاړ شي نو دی چې دی د ډینګي ښکار کېږي سپریډ تھرو د څه په ذریعه باندې دا خورېږي بایټ اف ایډیز ماسکیټو ایډیز ماسکیټو چې دی چې هغه سړی وچي یو خاص قسم مچر دی ماشی دی چې هغه دا سړی وچیچي نو سړي ته ډینګي کېږي سمټمس علامات د دې څه هائی ګریډ فیور ډېره زیاته تبه یې د سړي سیور هیډیک په سر باندې ډېر زیات دړي پین بهایند آیز د سترګو نه شاته سړي په دې سترګو باندې دړي نیوسیا الټۍ سړي له ورځي بل وایمیټینګ الټۍ سړی کوي سکین رش د سکین چمړه چې کوم دا په هغې باندې سره سره داغونه ښکاره شي سوروالی ښکاره شي باډي پینز باډي جسم چې دی هغه دړ کوي ویکنیس او کمزوري سړی محسوسوي پریونشن حفاظت ته د حفاظتي تدابیر د دې سره یوز ماسکیټو ریپیلنټس ماسکیټو ریپیلنټس استعمالول غواړي چې کم ماشي چې کم شي نه ځغلی نو هغه شیزونه چې دی هغه استعمالول پکار دي ماسکیټو نیټس چې کوم دی استعمال مچرداني چې دی استعمالول غواړي ماسکیټو کیلینګ سپریز ایډیسي او ماسکیټو چې کوم مړه کوونکي سپریګان دي هغه استعمالول غواړي ویر فلی کورډ کلوتھس مکملې کپړې پوره کپړې اغوستل غواړي چې نیمګړې نه سړی چیچي نه ډرین آل سټینډینګ واټر سایټس as these are breeding area of mosquitoes په کوم ځای کې چې اوبه ولاړې دي نو دغه اوبه ویستل پکار دي ځکه چې دا د ماسکیټو د پیدا کېدو ځایونه دي چې دلته دغه قسم ماشي چې دغه پیدا کېږي چې دغه اوبه دغه ډنډونه هغه سړی خلاص کړي چې دغه اوبه نه جمع کېږي ډایګناسټک ټیسټ د دې ټیسټ څه دی بلډ ټیسټ فار presence of virus blood test د لپاره کېږي چې د presence of virus چې دا وایرس چې دی دا موجود دی او که نشته دی نو دغه ټیسټ د دې لپاره کېږي پسې زموږ سره دی بل ډیزیز چې کوم دی هغه هیپاټایټس بی دی کالا یرقان تور ژړی چې ورته ویله کېږي دغه چې کوم دی کاز هیپاټایټس بی وایرس دا د څه د وجې نه لګي هیپاټایټس بی وایرس چې کوم دی د هغې د وجې نه لګي سپریډ تھرو څنګه دا خورېږي بلډ اینډ باډي فلویډس د بلډ د وجې نه د وینې د وجې نه یا باډي فلویډ چې د هغې د وجې نه چې یو انسان نه بل ته منتقل شي ملټیپل یوز آف سیرنجز سیرنجان چې کوم دي سیرنج د هغې زیات استعمال چې یو سیرنج دی بار بار استعمالیږي نیډلز د سیرنج چې کوم هغه مکوخه ده د اوسپنې هغه ستن ده هغه بار بار استعمالول ریزرز یا ریزر چې دی بار بار استعمالول ډینټل اینډ سرجیکل انسټرومنټ د غاښونو یا د اپریشن چې کوم آلات دي کومې الې دي کوم قینچي ده کوم نور شیزونه دي هغه بار بار استعمالول ټرانسفیوژن اف بلډ د بلډ چې دی هغه منتقلي نو په دغې وجه باندې چې کله په دای کې دا وایرس موجودي نو د یو انسان نه بل انسان ته چې دی هیپاټایټس بی چې دی هغه منتقل کېږي سمټمس علامات یې څه دي لو ګریډ فیور لږه لږه تبه یې داسې دي لاس آف هنګر سړی وږی کېږي نه نیوسیا چې کوم دا یعنی الټۍ راتله
وایمیټینګ الټۍ کول، سټمک پین په معده باندې درد، ویکنیس او کمزوري. پریونشن حفاظت د دې سره ویکسینیشن چې سره ویکسین وکړي، سنګل یوز اف ډسپوزیبل سرنجز چې کوم سرنج یو پیره استعمال شي نو بیا هغه نه استعمالول، نیډلز ETC یا نیډلز چې کوم دی د سرنج هغه یو پیره استعمالول وغیره. پراپر ډسانفیکشن اف ډینټل اینڈ سرجیکل انسټرومنټ، مناسب د غاښونو او د اپریشن آلات چې کوم دی د جراثیم ختمولو دپاره مناسب چې دی هغه کول چې جراثیم کشي وشي. سکرینینګ بیفور بلډ ډونیشن، بلډ وینه ورکول نه مخکې د هغې چې دی د بلډ چې دی ټیسټ کول، نو په دغه وجه باندې هیپاټایټس B نه چې دی موږ بچ کیدی شو. پسې زموږ سره بل ډیزیز دی ټایفایډ. ټایفایډ چې کوم تبه دا کوم بخار دی، میادي بخار ورته هم ویلی کېږي، میادي تبه ورته موږ پښتو کې او مړه تبه ورته هم ویلی کېږي، د کولمو تبه ورته هم ویلی کېږي. دا د څه په وجه باندې کاز سلمونیلا ټایپي سلمونیلا ټایپي بیکټیریا، سلمونیلا ټایپي بیکټیریا چې کوم دا د هغې د وجې نه چې دا کاز کېږي، دا لګي سپریډ تھرو څنګه چې دا خورېږي فیکل اورل روټ چې کوم دی د دغې په ذریعه باندې چې دا خورېږي. انجکشن اف فوډ چې کوم دی کله موږ داخل کو خوراک موږ وخورو چې هغه ګندی دغه وایرس پکې موجود وي. ډرنک کنټیمینیټډ وید فیسز یا کنټیمینیټډ ګنده اوبه چې کوم دی هغه موږ وڅښو چې په هغه کې دغه فیسز دی هغه موجود وي، دغه فضله موجود وي. یورین اف ټایفایډ پیشنټ، یورین پکې یا فیسز پکې موجود دي د دغه پیشنټ د دغې د وجې نه چې دی لږې میتیازې شوي یا هغه فضله شوه هغه په څه طریقه باندې خوراک کې شامل شوي یا په دې اوبو کې شامل شوي، نو د دغې د وجې نه سړي ته چې دی هغه لګي. لکه مثال په طور مچ دی هغه چې دی په دغه فیسز باندې یا په یورین باندې ناست دی او واپس راغی ته خوراک خوري په هغې باندې کېناسته، نو دا ټایفایډ بیکټیریا چې کوم دا ټایپي بیکټیریا دا یې ځان سره راوړه، نو د دغې د وجې نه چې ته بیمار کېدی شي. د دې سمټمز چې دی هغه څه دي؟ هائی ګریډ فیور، ډېر زیات تبی به د سړي، هیډیک په سر به دړي، سټمک پین معده به درد کوي، ویکنیس کمزوري به وي، ډایزنس او سړي من به چکر راځي، سترګې به تورېږي، لاس اف هنګر سړی به وږی کېږي نه. پریونشن حفاظت چې دی سره ویکسینیشن چې سړی ویکسین وکړي. واش هینډس پراپرلی after using toilet and before handling food. د ټایلټ استعمالولو نه وروستو سړی چې لاسونه وینځي او د خوراک د خوړلو نه مخکې سړی لاسونه وینځي، دغې سره سړی بچ کېدی شي. ایټ فرېشلی پریپیرډ اینډ پراپرلی کوک فوډ، تازه خوراک تیار شوی سړی هغه وخوري او صحیح پخ شوی خوراک چې کوم دی هغه سړی خوري، نو دغې سره سړی بچ کېدی شي. ډرنک بوایلډ باټل واټر، او ایشولې د بوتل اوبه چې دی هغه سړی څکي چې هغه ایشولې شوي او د جراثیمو نه پاکي. ډایګناسټیک ټیسټ د دې لپاره کوم ټیسټ اخیسته کېږي؟ بلډ کلچر ټیسټ فار پریزنس اف ټایفایډ بیکټیریا. ټایفایډ بیکټیریا د موجودګۍ دپاره بلډ چې دی ټیسټ کولی کېږي چې په دې کې دغه بیکټیریا چې دی موجود دی او که نه دی. که موجود وي پکې نو دلته ټایفایډ ده او که نه یې موجود نه ټایفایډ نشته دی. نو په دې طریقې سره دا ډیزیز چې دی د یو انسان نه بل انسان ته لګېدی شي.